بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي نن زمنغا topic de measuring instruments A device that measures a physical quantity is called measuring instrument. Haga ala da kampaza gachi munga samikdar na kawale shu no dagita measuring instrument. Pa physics ke zamusara measurement ya measurement der ziyat istimali ke wo accurate measurement shide da der ziyat ahmiyat lani. Chikala zamusara measurement accurate sahi durusti no zamunga result chire agaba hum sahi razi aw ka zamunga measurement sahi nahi no da dipo jabani ba zamunga kam result chire agaba hum galat razi no the measuring instruments der ziyat ahmiyat de aw da se instrument chaga accurate measurement ke accurate measurement da desara lazimi khabar ala che kala yo device sahi measurement na kai نو زمونگا ریزلٹ چی دا غبا غلط رازی لیست کاؤنٹ یو ترم استعمالی گی دا مینیمم ویلیو دیٹ کین بی میئر آن ا میجرنگ انسٹرومنٹ از کالڈ لیست کاؤنٹ یا پا ایل سی سرمونگا دا ظاہرو least count ہاغا کم سی کم مقدار دے کم چی دا یو measuring instrument پا مدد سر مونگا ناپ کولی شو دا مقدار تا least count وای دا ہر device دا پار اخپل least count دا measuring instrument ہر device چی دے دا غیر پار اخپل least count کی نائد پا physics کی زمونگ سا یو measuring instrument چی دے آغا meter رول میٹر رول یو میٹر اگدہ پیمانائی آو دا در پا ذریعہ دانی مونگا دا لینٹ میجرمنٹ چی دے آگا کولے شو دا زمون سرا یو میٹر پیمانے چورتا مونگا پختو کی وائیو یو میٹر لمبائی دا دی پا دے بانے دا ایک نوالا دا سوا پورے سنٹی میٹری لکلے شنی او دغه شان د ایک نه واخلا تر د 49.4 پوری انچز هم په دې باندې لیکل شوی د تاسو ته دل تخکاری نه د 39 پوری 39 او بیا لږ ځای پسې دی دغه 0.4 نو 39.4 انچی یا 100 سینٹی میٹر 99 با دلتا تاسو تخکاری په دې ځای کې او بیا پسې د 100 د غچ دینو په غې باندې ناب پوره شوه دی نو 100 نه دی لیکل شوی خو دې خو به تاسو ته 99 ښکاری بیا ور پسې دا حصہ چې دنو دا یو سینٹی میٹر نور ده نو 100 سینٹی میٹر زمون صدا یو میٹر رول باندې درجه لګی دی هر یو سینٹی میٹر چې دی نو هغه بیا په لسو وړو وړو درجو کې تقسیم شوه دی چې هغه یوې درجې ته مونږه ملي میټر وایو نو ملي میټر یې 100 ضرب 10 نو 1000 ملي میټر زمونږ سره په یو دې میټر رول باندې ملي میټر درجې لګېدلې 1000 ملي میټر په دې باندې درجې لګېدلې ملي میټر یې که تاسو دې باندې لیدې شئ دا یو بل ته ډېرې نږدې ګڼې کرښې چې کومې دي دا د ملي میټر درجې دي د یو درجه نه درې خواته نه بلې درجه پورې د غزم سره یو ملي میټر فاصله ده اکثر زمون سره کنورژن پکاریږي چې میټر به مونږه انچو ته څنګه اړو او د غشان انچی چې دی هغه سنتي میټر ته څنګه اړو نو د دې لپاره په تیر لیسن 5 کې مونږه کنورژن فیکټر خبر کړي وا چې کنورژن فیکټر مونږ ته پاتې نو اله مونږه یو یونټ چې دا بل یونټ ته اړولې شو
د ټول نه اهم کنورژن فیکٹر چې دی کنورژن فیکٹر د انچو او د سینټی میټر په منځ کې هغه زموږ دا سری چې 1 انچ برابر د 2.54 سینټی میټر یو انچ زموږ سره د 2.54 سینټی میټر برابر دا چې کله موږ ته یاد دي دا کنورژن فیکٹر موږ ته یاد دي نو د دې په ذریعه باندې بیا موږ یارڈ یعنی گز او د میټر په منځ کې ریلیشن جوړولی شو چې سو گزا څومره د گز دغه موږ فریکشن بیا دغه واخلو نمبر والو چې هغه زموږ سره د یو میټر برابر وي هغه به اوس موږ د دې نه ډیرایو کوو دا 2.54 سینټی میټر دا ستاسو نه لري کیږي نو دومره اندازه تم یاد ساتئ چې 2.5 دوه نیم سینټی میټر د یو انچ برابر تقریبا نور دا اخواش چار چې کوم دی ورپسې سیکنډ ډیسیمل پلیس باندې نو دا په کې هم لازمی دی خو که دا ستاسو نه هیڅ شي 2.5 که تاسو ولیکئ نو ستاسو په کلکولیشن باندې دومره زیات اثر به نه پیدا شي دا 2.54 تاسو داسې یاد ساتلی شئ چې دا کم یو فوټ پیمانه موږ لرا کړي نو په دې باندې د صفر نه واخله تر د 30 پورې سینټی میټر لیکلي دي د صفر نه د 30 سینټی میټر 30 پورې سینټی میټر لیکلي او په دې پیمانه باندې ورسره د 1 نه واخله تر د 12 پورې انچي لیکلي یعنی دا یو فوټ دا په فوټ کې زموږ سره 12 انچي په یو فوټ کې 12 انچي نو کومګه دا داسې واخلو چې 12 انچ زمون سره برابر دی د 30 سینټی میټر اوس زه د یو انچ دا ریلیشن جوړول غواړم 12 چې کوم مالی کړل دی نو دا 12 هغه طرف ته واړوي نو دلته به انچ پاتې شي او دا 30 سینټی میټر ڈیوائڈ بائی دا 12 دلتا پا ضرب کی دا دا دی سندا چی اخوا واولی نو پا ڈیویجن کی بولی گی نو 30 چپا 12 بانی ڈیوائڈ شی نو دا با زمان سرا 2.5 جو شی مطلب دا چی یو انچ زمان سرا 1 انچ چی دے دا زمان سرا 2.5 سنٹی میٹر اندازہ تن اپراکسیمیٹلی دا 2.5 سینټی میټر برابر دی نور ایگزیکټ ویلیو 2.54 په کار ده چې مونږ دا به استعمال وکړو بیا که مونږ دا معلومو چې زمونږ سره انچ او د میټر په منځ کې ریلیشن څه جوړیږي نو دا دې لپاره مونږ داسې کولی شو چې څنګه مونږ دا ولیکل چې یو انچ زمون سا برابر دی د 2.54 سینټی میټر نو دلته 1 انچ دا برابر کی د سینټی په ځای په دې کې مونږ 10 پاور ماینس 2 ولګو دغه سینټی مطلب زمون سره سره دا پریفکس چې کوم دی نو دا زمون سره د 10 پاور ماینس 2 د پاره استعمالیږي د دې نه مخکې لیسن کې لیسن 5 کې مونږ په دې باندې په تفصیل سره خبرې کړې ده او میټر پاتې شو نو میټر دې سره وګورئ دا د وړه ته مونږ ضرب کو نو دا به زمون سره یو انچ برابر شي نیگیټو پاور دی ماینس 2 نو د دې په وجه دا ډیسیمل چې دی دا به مونږ لیفت سایډ ته دوا ډیسیمل پلیس سره واړو نو دوا انسور چې دا زراړو ما 0.2 0.0254 میټر یعنی یو انچ
په میټرو کې د 0.0254 میټر برابر شو. دا شان کزو د یارد یعنی د غز او د میټر په مینس کې ریلیشن جوړول غواړم نو هم د دې نه زه جوړولې شم. په غز کې مونږ ته پته ده چې 100 انچ 36 انچ دا زمونږ سره یو غز دی، 36 انچ یو غز دی، نو دواړه سایډونه به زه په 36 سره ملټیپلای کوم. 36 ملټیپلای بای 1 انچ او ایکول ټو 36 multiplied by 0.0254 meter. The 36 inch long side tarap ta jo sho aur da tarap 36 aur 0.0254 da che munga multiply ko 0.914 bashi calculator ban da calculation ko wale sho 0.914 meter. دا زمون سره میټر ته وغوښته، یعنی 36 انچ د 0.914 میټر برابر دی او دا 36 انچ مونږ ته پته ده چې دا د یو غز برابر دی، نو یو 1 یارد برابر شه د 0.914 میټر. دا د میټر او د یارد یعنی غز په منځ کې ریلیشن شو. که مونږ داسې غواړو چې آیا زمون سره په یو میټر کې دغه څومره دي انچ په کې څومره جوړیږي، نو د هغې دپاره به زه د دې نه دا 0.914 دلته د میټر سره په ضرب کې حسابیږي، دا په اصل کې 0.914 انټو 1 میټر داسې دی. نو دا 0.914 کې زه به دې خوا راوړم، نو 1 یارډ divide by 0.914 of equal to delta da 0.914 into 1 meter, no 1 meter alta pati sho. Yau yard che da gazam sara 36 inch makhki munga khabar wakra, no 36 bazara wa akhlama 36 inch au da ba pa 0.914 باندې ډیوایډ کړم، مدا به د یو میټر برابر شي. نو 36 انچ چې زه په 0.914 باندې ډیوایډ کړم نو دا به زموږ 39.4 انچ بشي. یعنی په یو میټر کې 39.4 انچ وي. نو دا زموږ سره اهم ریلیشنز په دې کې جوړ شو. یو دا چې په یو میټر کې 39.4 انچ که دلته مونږ په دې کې وګورو، نو مخکې ما تاسو ته وښودو چې دلته دا 39 لیکلی دی او دا لږ ځای پسې نور 0.4 شو، نو 39.4 دا په انچو کې او دلته 100 سانتي متر سره یو میټر دی، نو یو میټر زموږ سره د 39.4 انچ برابر شو. دغه شان د یارد او د میټر په منځ کې مونږه ریلیشن وایو چې یو یارد زموږ سره د 0.914 میټر برابر دی او د دې نه علاوه یو انچ زموږ سره د 2.54 سانتي متر د دې برابر دی. چې دا یو ریلیشن مونږ ته یاد دی، نو بیا مونږ دا نور ریلیشن په خپل جوړولی شو. خو چې دا مونږ ته پته چې په یو یارد کې 36 انچی، ځکه چې دا په کې هم زمونږ سره دلته استعمال شوی دی چې ما دواړه سایډونه په 36 سره ځکه ملټیپلای کړو چې دلته 36 انچ جوړ شي، چې هغه زه بیا د یو غز یعنی یو یارد برابر کړم. نو دا 36 انچ ځکه دلته دواړه سایډونه ته ضرب کړو. کلم چې دا یو ایکویشن دواړه سایډونه په یو شان نمبر سمونګه ملټیپلای کو، نو دا څه اثر په دې ایکویشن باندې نه پریباسي. نو یو شان نمبر دواړه سایډونه ته مونږه ضرب کولې شو، خو 36 ما ولې ضرب کو، نو هغه مې د دې وجه نه ضرب کو دواړه سایډونه ته، د دې په ځای ما بل څه نمبر ولې نه ضرب کو، نو هغه وجه دا ده
36 انچه دلته ز جوړول غواړم چې هغه د یو غز یا یو یارد برابر دی. نو 36 انچ بیا د یو یارد برابر شو او دغه سایډ چې دوانه ضرب شو ماغې نه 0.914 میټر جوړ شو. بل میرینګ انسټرومنټ زمونږ سره ورنیر کیلیپر دی. ورنیر کیلیپر دا دوه حصو باندې دا نوم مشتمل دی، یو ورنیر او یو کیلیپر. ورنیر چې دی نو دا ساینټیسټ نوم دی، دا ساینټیسټ نوم فرنچ ساینټیسټ دی. او کیلیپر کیلیپر یو ډېر پخوانی ډیوایس دی چې په 9 عیسوي کې په چاینا کې د دې استعمال کېدو. په 9 عیسوي کې په چاینا کې د کیلیپر استعمال کېدو. کیلیپر زمونږ سره په دې انداز باندې لکه څنګه چې په جیومیټری باکس کې دا ډیوایډر استعمالېږي، دا قشان کیلیپر اولنی کیلیپر چې کوم نو هغه په دې انداز باندې مونږ په جیومیټری باکس کې چې دا دغه کېږي استعمالېږي. نو مونږ داسې د دوو نقاطو په منځ کې فاصله داسې والو، بیا که د پیمانې سره میټر رول سره مونږ وګورو چې دا زموږ سره 100 سانتي متره ده. نو د دې دا کومې نوکې چې دي دا تیریدي، نو اګزیکټ مونږ ته هغه ملي میټر وښي چې دا 100 ملي میټر فاصله ده یا سینټي میټر کې 100 سانتي متره فاصله ده. نو څنګه چې د دې دا دوه طرفونه دي، د قشان دا کوم ورنیر کیلیپر چې استعمالېږي نو په دې کې هم دا دوه جا استعمالېږي. په دې کې دا جا او دا جا دا د قشان استعمالېږي لکه څنګه چې په دې کیلیپر کې دا دوه دغه حصې استعمالېږي. نو دا قشان د دې دا دوه جا استعمالېږي. نو ځکه دا په کیلیپر دا زموږ سره یو کیلیپر ډیوایس دی. ورنیر کیلیپر ورته ځکه وایي چې کله په دې کې ورنیر سکیل یو فرنچ ساینټیسټ دریافت کړو چې دغه زموږ سره په 1631 عیسوي کې په 1631 عیسوي فرنچ میتمیټیشن دی، هغه دا ورنیر سکیل دریافت کو. او د دې ورنیر سکیل مین دغه داسې دی چې په دې باندې فرض کړه 10 ملي میټر فاصله ده، 9 ملي میټر فاصله ده، دای په 10 درجو کې ایکولی ډیوایډ کړي. 9 ملي میټر فاصله په 10 درجو کې ایکولی ډیوایډ کړي ده. نو دغه ته مونږ ورنیر سکیل وایو. د ورنیر کیلیپر اول یو څو د دې حصې چې کوم دي، په دې کې زموږ سره دوه قسمه جا دي. دا کوم دوه جا چې دي نو دې ته مونږ اوټسایډ جا وایو. اوټسایډ جا ورته ځکه وایي چې په دې کې مونږ اوټسایډ والا مثال په تور د دې ډایمیټر زموږ مومه، نو دا چې په دې کې راګیر شو نو د دې اوټسایډ والا طرفونه دې ونیول، دې دواړو جا د دې مارکر د اوټسایډ والا طرفونه ونیول. نو د دې وجه نه دې جا ته اوټسایډ جا وایي، اوټسایډ جاز. دا کوم دوه جا چې بره طرف ته دي نو دا د انسایډ لپاره، چې کله مونږه مثال په تور د دې مارکر دا دننه ډایمیټر مونږ معلومو نو دا دوه جا چې دي دا به دې ته دننه ورکوز شي. او داسې به مونږه دغه یو طرف بل طرف ته کولاو کړو چې دواړه طرفونو ته د دې دا جا ټچ شي. ولې دي؟ نو چونکې دا جا د دې هغه انټرنل ډایمیټر معلوموي نو د دې وجه نه دې ته انسایډ جا وایي. په دې کې دوه قسمه سکیلز استعمالېږي، یو دا ورکوټ سکیل دی
کم چې موویبل سکیل دی یعنی دیخوا اخوا دیخوا دا زی نو دی ورکوټي سکیل ته ورنیر سکیل وایي او دا اقا سکیل دی کم چې ورنیر میتمیټیشن دریافت کړی و او اهم خبره په دې کې دا ده چې دس درجې په دې باندې چې جوړې کړي نو دا په اصل کې 9 ملي میټر فاصله په ایکول ډیویژنز کې اغستی یو شان برابر وي سو کې به تقسیم کړي او لس دغه به تی جوړې کړي حصے به تی جوړې کړي یا که 20 ملي میټر فاصله 20 درجې اغستی نو دا په اصل کې 19 ملي میټر فاصله په 20 برابر وي سو کې تقسیم کړي نو دا قد ورنیر سکیل دی او د دغه په وجه باندې دې ته بیا مونږ ورنیر کیلیپر وایو نو یو دا سکیل شو چې دې ته مونږ ورنیر سکیل وایو او عام طور دا په وی ایس سره مونږ ظاهرو ورنیر سکیل بل په دې کې دا کم غټ سکیل چې دی چې دې ته مونږ مین سکیل وایو او مین سکیل چې دی نو هغه مونږ په ایم ایس سره ظاهرو نو دو قسمه سکیلز په دې کې شو یو ورنیر سکیل او بل مین سکیل او مین سکیل باندې په دې کې ملی میټر او سینټی میټر لګول شي خو موږ حساب په ملی میټر کې کوو کم ملی میټر چې په دې باندې لیکلو نو په هغه ملی میټر کې موږ کم ریډینګ چې اخلو نو د ملی میټر په حساب کې به موږ اخلو نو په مین سکیل باندې په ملي میټر کې او په ورنیر سکیل باندې ګوره کومې درجې چې موږ دا ملي میټر نه دي دا به صرف ډیویژن موږ وایو چې دا درجې دي او په دغه کې اهم خبره ده چې یو ملي میټر فاصله به دیو پکې کم کړي که لس درجې اغستی نو دا غي د پاره به 9 ملي میټر فاصله اغستی هغه به پوره په 900 درجو کې تقسیم کړي یا که 20 ملي 20 ډیویژنز دیو په ورنیر سکیل باندې اغستی نو پاغه هغه به په 19 ملی میټر فاصله به تقسیم کړي په 20 برابر وي سو کې په خاني چې کوم ورنیر کلیپر زو نو پاغه کې به ورنیر سکیل شو نو هغه به زمون سره 9 ملی میټر فاصله به پورا په لسو حصو کې تقسیم کړي وو خو اوس هغه ورنیر کلیپرز کم کوز اوس دا کم ورنیر کلیپر چې موږ راکړی دی نو په دې کې 19 ملی میټر 19 ملی میټر دای په 20 ډیویژنز کې په 20 درجو کې اوسېږي نو په دې کې دا یو درجه چې دا زموږ سره څومره شو نو 19 ملی میټر راواخلئ او دا په 20 باندې ډیوایډ کړئ په 20 ډیویژنز باندې دا ډیوایډ کړئ نو 19 چې موږ په 20 باندې ډیوایډ کړو 0.95 ملي میټر پر ډیویژن یعنی یو ډیویژن چې دی هغه زموږ سره 0.95 ملي میټر شو معمولی غونته کې دا ملي میټر نه معمولی کم دی څومره کم دی 0.95 په دې کې چې کمې په ملي میټر کې دی نو دا زموږ سره 0.05 ملي میټر 0.05 کله دې څنګه جمع کو نو دا به پوره یو ملي میټر شي نو دا په کې کمې دی دا کنه زه څنګه معلومولای شم دا یو ملي میټر نه دا 0.095 منتی کې 1 ملی میټر ماینس 0.95 ملی میټر نو دا به زمون سره برابر شي دا 0.05 ملی میټر د 0.05 ملی میټر ته لیست کاونت وي لیست کاونت د دې زمون سره 0.05 شو یو طریقه زمون سره په دې طریقه موږ دغه معلومولې شو لیست کاونت معلومولې شو او بل طریقه زمون سره د لیست کاونت معلومولو هم دا چې د ورنیر کلیپر د پاره مونږ لیست کاونت معلومو
کتاب کې چې کومه فارمولا درکړې ده چې لیست کاونټ زموږ سره 1 smallest division on main scale divided by total number of division on vernier scale. One smallest division on main scale. What are the raja pa main scale by nisada? No main scale zamun sa pa millimeter uki de. No yo millimeter padi bani wada fasila da pa main scale bani. Aw da kam war kote scale vernier scale chi kam de no padi bani toli daraji chi sudi no padi ke toli daraji chi de aga 20 di. Pa 20 barabar uhi so ke divide kade no da was divide by 20. No da was zamun sara h munga pa 20 bani divide ku no da was 0.05 millimeter. Da zamun sara least count show the day vernier caliper da par. Kaparas ka makhkine vernier caliper ni av da ghe da par munga malumo no pa ghe bani lua daraja one smallest division on the main scale on the 1 millimeter. Ho vernier scale chira no pa ghe ke total number of division aghe 10 vorkari. No dil ta vada divide shi pa 10 bani. No da ek chi pa 10 bani divide shi da ba da mungsara 0.1 millimeter. No da pa khwane kam vernier caliper chi wu pa aghe ba 2 millimeter د لسمه حصے پورې ناپ کولای شو د ملي میټر لسمه حصہ چې دا د دې پورې به کم سی کم فاصله غوښمل ناپ کولای شو او دا نوی چې کم دی نو 1/20 مطلب دا لري چې شلمه حصے پورې 20 وا حصے پورې د ملي میټر د موږ میجرمنٹ کولای شي ناپ کولای شي نن د دې لیس کم اشاریه 0.5 ته او دا چې کم مخکینی دی هغه اشاریه 1 ملي میټر د دې د لیست کاونټ دلته په ورنیر کلی پر باندې لیکل شوی دی. کدی ځای کې د ورنیر سکیل ته وګورئ دغه خو به دا روان اخلي خو په دې ځای باندې 0.05 د دې ورنیر سکیل د ښی طرف ته دلته په دې ځای باندې 0.05 ملي میټر لیکل شوی دغه د دې لیست کاونټ دی. نو موږ خو دلته کلکولیشن وکړو معلومه مکو خو که پرس کا تاسو په جلتۍ سره د دې لیست کاونټ اغستل غواړئ نو په هر ورنیر کلیپر باندې په دې ګوټ ته دلته د دې لیست کاونټ لیکل شوی. اوس مونږه ارازو چې په ورنیر کلیپر باندې کله مونږه میجرمنټ کوو څه فاصله یا تکنس دا پې ناپ کوو نو د هغې دپاره اولنۍ خبره زیرو ایرر. زیرو ایرر اول معلومولی. زیرو ایرر څه شی دی؟ کله چې د مین سکیل دا کم غټ سکیل چي دي د مین سکیل او ورنیر سکیل دا ور کوټ سکیل چي دي د دې دا زیروز دلته چې کم زیروز نشورو شوی ان سی پی لیکل شي دي دا زیروز بالکل یو بل ته کوینسایډ رااله کله چې دا جا دواړه می لاو شي او دا زیروز یو بل ته بالکل مخامخ رااله نو پدې کې زیرو ایرر نشته. بیا موږ ته د زیرو ایرر معلومولو څه ضرورت نشته خو کچره دا مین سکیل دی او دا زیره دی اغا زیرو دی او ورنیر سکیل چی دینو اغا دا دی زیرو دی گس سایر تا را وقت دی دا ورنیر سکیل زیرو معمولی وانتا که
د ګس سایډ تر وخت لري کله چې دواړه جام ملاوشي او بیا د ورنیر سکیل د ورنیر سکیل دا زیرو معمولی وانت کې ګس طرف تر وخت نو دې قسمه ایرر ته مونږه نیگیټو زیرو ایرر وایو دا زموږ سره نیگیټو زیرو ایرر دی دا به مونږه معلومو او بیا به کم ریډینګ چې فاینل ریډینګ زموږ سره شي دا غې سره به جمع کو نومې نیگیټو دی خو آپریشن به بیا ایډیشن کیږي مطلب دا چې څومره ایرر دی دا به جمع کیږي کله چې زموږ سره د مین سکیل زیرو شو او د ورنیر سکیل زیرو ورس کدا د دیو زیرو دی نو دا خی طرف ته پاتې شو ورنیر سکیل والا زیرو خی طرف ته پاتې شو چې کله دوانا جا د یو بل سره ملاو شو نو د دې دا ورنیر سکیل والا زیرو چې دی اخوا پاتې شو خی طرف ته ونه رسیدو نو په دې صورت کې بیا مونږه د دې قسم ایرر ته مونږه پازیټو زیرو ایرر وایو او د دې مقدار به مونږه معلوم کو او بیا به فاینل ریډینګ چې کوم دی دا غوې نه منفي کو اوس ولې دې ته نیگیټو وایو دې ته پازیټو ولې وایو او بیا دا ولې جمع کو او دا ولې منفي کو نو په دې باندې لږ خبره کو پرس که یو نمبر لائن نا تاسو مخکینه واقف یه نمبر لائن که مونگا خی طرف تا پازیتو نمبرز لیکو او گز طرف تا نیگیټو نمبرز لیکو یو تن پا ده زیرو مقام بانی دلتا والار ده او ده تزویم چه تا دره قدم مخکی لارشا نو دا چه یو قدم والی فرض کړه یو قدم فاصله ده نو یو قدم یې دلته واغوستو دویم دلته دریم دلته نو دا دلته راورسېد په دې ځای ودرېد نو اوس چې دا په کوم پوزیشن ولاړ دی هغې ته دلته لیکلی دی تین نو که زه دقې نه ووایم چې دا درې قدمه فاصله وهلې ده نو دا کېږ ده ځکه چې درې قدمه ورته ما ویلي هم وه او درې قدمه دلته مونږ ته کم سکیل چې دی هغه هم مونږ ته درې سټپس خای نو دا په هغه صورت کې چې په دې کې زیرو ایرر نه و دا کم تن چې دی دا اگزیکټ په زیرو پوزیشن باندې ولاړو اوس که مونږه د نیگیټو زیرو ایرر خبره وکړو که دا تن یو قدم شاته ولاړ دی په دې پوزیشن باندې ماینس ون دې طرف ته نیگیټو فاصله ده نو په ماینس 1 پوزیشن باندې دا ولاړ دی او د تزویم چې ته درې قدمه فاصله مخکې لاړ شه نو دا چې یو قدم واخلي دې ځای ته شو دویم قدم دلته دریم قدم دلته اوس دا درې قدمه فاصله ووهله خو دلته ریډینګ مونږ ته 2 ښایي ریډینګ چې کوم دی نو هغه زموږ سره دا ځای 2 لیکلی دی نو ظاهری د سکیل نه خو مونږ ته 2 ښکاري خو ده فاصله درې قدمه وهلې ده وجه څه ده وجه دا ده چې دا دلته زیرو ایرر موجود دی دا د زیرو پوزیشن نه یو قدم شاته او نیگیټو سایډ ته نو دې قسمه ایرر ته ځکه مونږه نیگیټو زیرو ایرر وایو چې دا کله دې ګس طرف ته راوړي نو د دې زیرو نه ګس سایډ ته کومه فاصله چې دا زموږ سره نیگیټو حسابېږي نو ځکه ورته مونږه نیگیټو زیرو ایرر وایي اوس دا زیرو ایرر ما معلوم کدل تا چې دا تند مخکې نه د خپل د زیرو پوینټ نه دا څومره شاته دی نو یو قدم شاته دی نو چې کله دلته زه ریډینګ 2 واخلم فاینل ریډینګ زما سره 2 دی نو زه به ورسره دا زیرو ایرر چې هغه یو قدم دی دا به ورسره زه جمع کړم نو دا برابر دی 3
نو اوس به زما سره اگزیکټ هغه مقدار راشي څومره چې د فاصله وهلې ده. که مونږ د دې پازیټیو زیرو ایرر خبره کوو، دا نمبر لاین شو، دا زیرو پوزیشن شو، دا 1 2 3 4 او دغه شان 1 2 3 او 4 خو دا نیگیټیو فاصله دي. د زیروز نه لیفټ سایډ ته مونږ نیگیټیو فاصله اخلو او رایټ سایډ ته پازیټیو فاصله اخلو. اوس که دا تن یو قدم د زیروز نه مخکې تللی دی، ولاړ دی، د مخکې نه دا یو قدم مخکې شوی دی، زه ده ته ویم چې ته درې قدمه فاصله واخله مخکې لاړ شه، نو ده یو قدم واغسته، بیا یې دوه واغسته، بیا یې درېم، درې قدمه دا مخکې لاړ. نو دلته په سکیل باندې خو ماته ریډینګ ښایي چې دا 4 دی، چې ده ګینې څلور قدمه فاصله وهلې، خو ده څلور قدمه فاصله نه ده وهلې، بلکې درې قدمه ورته ما ویلي وو، درې قدمه یې اغستې. اوس دا ایرر ولې، دا غلطي ولې، چار مونږ ته ولې ښایي؟ وجه دا ده چې دلته زیرو ایرر دی، دا زیرو ایرر زموږ سره پازیټیو زیرو ایرر دی، ځکه چې دا په دې پازیټیو نسخو کې دی، دیخوا چې دې طرف ته اغوښتی دی دا تن، نو دا پازیټیو والا زیرو ایرر دی. څومره زیرو ایرر دی؟ یو قدم. نو دلته چار خو زما سره په سکیل باندې ښایي، خو د دې نه به زه دا یو قدم منفي کړم، ځکه مونږ وایو چې کله پازیټیو زیرو ایرر وي نو هغه به معلوم کړي او بیا به منفي کړي. نو د چار نه چې یک منفي شي نو دا زمون سره 3 شو، نو درې قدمه اوس زمون سره هغه فاصله راغله، سوچ ورته مونږ ویلو چې درې قدمه ووهه، د درې قدمه وهلې ده، او هغه زمون سره چې زیرو ایرر ته مونږ منفي کړو، نو حقه اگزیکټ 3 سټپس زمون سره هغه فاصله راغله. اوس که په دې باندې مونږه د سشي تکنس یا لمبایی معلومول غواړو، نو د هغې دپاره به اول مونږه وګورو چې په دې کې زیرو ایرر شته او که نشته. نو دا که تاسو ته ښکاري دواړه زیروز د دې بالکل یو بل ته مخامخ دي، یعنی په دې کې زیرو ایرر نشته دی، نو دا لحاظه مونږه نشو معلومولی په دې کې زیرو ایرر زمونږ سره نشته، دواړه زیروز یو بل ته بالکل مخامخ دي. اول به مونږه چې کوم څه تکنس معلومو نو ام ایس ریډینګ به واخلو. ام ایس ریډینګ به مونږه څنګه چې دا سکرو چې دلته کوم لګېدلی دا به لږ لوس کوي، دا به لږ کولاو کوي، پرس کړه دې دا تکنس زه معلوموم، دا به د دې جا په منځ کې داسې راولي چې دا کلک شي، دا سکرو به دلته بیا ټیټ کوي. کچرې دا تی مونږ لرې کوم نو دا به تی لرې کړو، خو دا جا به اخوا دیخوا نه ځي، دغه په دې کې سکرو د دې مقصد دپارې چې دا ټیټ شي، نو دا جا اخوا دیخوا نه ځي، دا به پاکه ځای باندې اوس فیک شي. اول به زه مین سکیل ریډینګ واخلم، زه به وګورم چې د ورنیر سکیل دا زیرو په مین سکیل باندې څومره اخوا تللې، څومره فاصله وهلې ده. نو هغه چې زه د دې دا د 16 ملي متر نه اغوخته ده، د ورنر سکیل دا زیرو په مین سکیل باندې 16 ملي متر اخوا تللی ده، نو مین سکیل ریډینګ به زما سره 16 ملي متر شي، ام ایس ریډینګ به 16 ملي متر. خو د 16 ملي متر نه معمولی غونته کې اغوخته ده او 17 ته نه دی رسیدلی. وس د دغه ملي متر دا لګه حصہ چې دا چې موږ معلومو نو هغه بده ورنیر سکیل ریډینګ نه معلومو وی ایس ریډینګ. ورنیر سکیل د ریډینګ د پاره به زه وګورم چې د ورنیر سکیل سوم نمبر درجه دا د مین سکیل
سه درجه ته مخامخ ده په مین سکیل کې اوس هر سه درجه ته مخامخ ده د مین سکیل دغې څه زموږ سرکار نشته خو چې دا ورنیر سکیل سوم نمبر درجه بیخي چې هغه ته مخامخ وي په مین سکیل یوې درجې ته مخامخ وي نو هغه زموږ سره 12 نمبر درجه چې ده په ورنیر سکیل باندې 12 نمبر درجه چې ده هغه د مین سکیل یوې درجې ته مخامخ ده نو دا بدلته زه 12 ولیکم خو دې سبا ملي میټر نه لیکو دا ملي میټر نه دی دا صرف ډیویژن دی مطلب 12 نمبر درجه ده اوس فریکشن ټو بی ایډیډ دغه معمولی غونته کې فاصله چې د 16 نه ده ورغوښتې ده او 17 ته نه ده رسېدلې د ملي میټر څه حصہ د ملي میټر څه حصہ ده هغه مونږ معلومو نو فریکشن ټو بی ایډیډ چې څومره فاصله به مونږ د دې 16 څخه نور جمع کړو 17 پوره نه ده خو د 16 اعشاریه څه به وي نو هغه چې مونږ معلومو نو دې 12 نه نو ورنر سکیل ریډینګ چې دی دې له به مونږ ضرب ورکړو په لیست کاونټ کې چې لیست کاونټ د دې ورنر کلیپر د پاره مونږ معلوم کړو 0.05 نو دا چې د دې سره ضرب شي 0.60 اوس ورسره ملي میټر ونی که ځکه چې د دې اعشاریه 0.5 سره ملي میټر شته نو اعشاریه 6 ملي میټر یعنی د نیم ملي میټر نه معمولی سیوا نو د دې 16 سره به فاینل ریډینګ چې مونږ اخلو نو دا 16 ملي میټر او اعشاریه 6 ملي میټر نو دا 0.6 ملي میټر نو دا به زموږ 16.6 ملي میټر دا زموږ فاینل ریډینګ شو که پرس که پدې کې زموږ 0 ایرر وې نو که پازیټیو وې نو دا دې 16.6 نه به منفي کولې که نیگتیو 0 ایرر وې نو دا دې 16.6 سره به بیا جمع کولې نو هغه به بیا زموږ سره فاینل ریډینګ جوړ شوی دا نن د پاره دومره پوره ده او زمونږه ویډیوز که تاسو ته ستاسو درکې نو لازمی زمونږه ویډیوز لایک کړئ او شیر کړئ او یوټیوب چینل چې کوم دی نو هغه سبسکرایب کړئ شکریہ